اللہ پاک پدے کائنات کے باس دادے چھے ہر یو کار دا خدای چھے دے اغا حیران کن دے دا عیسیٰ علیہ الصلات والسلام باس تاسو بالتفصیل واورے دو سکم شپک سوا کال بعد اس آثار پیدا کی گی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پیدائش ما تاسو تارس کرے ہو چھے دا ٹول دنیا دا اللہ پاک توتیہ تمہید پیدا کرے ہو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا راتلو دا پارا زما دا خبری چی دی دا دا سی دی چی زمونگ دا زمانہ دا سی دا چی ہر سڑی کے دا تنقید مادہ دا کد مولا مخ کے دے ویلے چی پلانی مولا دا سی ویلی دی نو دا مولا طبیعت دا دے چی نا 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 حدیث ضعیف تے کد پیر مخ کے دے ویلے چی پلانی پیر چی دے اگا خو اول اسمان ترسی اور تے نا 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 زخوار شمالا کی ناس دیم آن ناول تنشی رسی دل اعلان دلان دی گرزی کده دی حکمران طبقی پا مخ کی ہوئے چالکا تو وزیر سیب تا خبتانا مخ کی وزیر چی ہوگا خو پلانی پلانی کا دا اسمان بیستنو چاہو درو لے دی دا خو ما درو لے نو طول معاشرہ و نظام چی دیکھنا اگا دا خدای پا عظیم قہر اختا دی طول نظام تاسو دی وقت کی زمک دا پاسا سمر ملکون چی دی سمر ما سرا دا ہر ملک واسے تشتا دا ہر ملک استاسو بوائی چی دے چر تا سیڈی کی دے کچھ بلا دے چی دا ہر ملک واسی تا دکا چی لکے تڑلو لکھو تکڑے یہی کنا دا ہر ملک واسی ترا سرا پدی دا چی زماد دی تقریرونو دا کیسٹی دا سی ملک نشتا چا غیتا رسید لینی امریکی تا جرمنی تا ترکی تا فرانس تا لندن تا عرب ممالک اوکے خود چونکہ پختانہ دیر زیاد تی دے پاکستان نو آغا خود تے ڈک تی اس دا بتا سوما نہیں چی امریکہ کی سمر مسلمانان اسی گی زی پی جنم امنا ما خلینا چرتا تقریر کی ہوتی چیز ما دا گوڑی خوگی دا کیسٹ امریکی تا رسید لے دی او دا امریکی نا درے زل زماد دے گوڑو دا پارا دوائنے رو لے گلے شو درے زل تیرہ جمعہ باندیم یو دو ڈبی دوائنے یو بام دے اغیرہ لے گی جرمنی نا دے دا پارا دوائنے جاپان نا دے دا پارا دوائنی ور سرائی چٹ لکلے چی ماس تاکہ سٹکے اور ادھری اور پلاٹنگ بیا ٹیلی فونو کی امریکی نا جرمنی نا ہالین نا لندن نا ٹیلی فونو کی
زدی پختنه وکم چې سال دی هلته فلان ما ته وی مولانا صاحب هر سړی خپل روزګار کوي دوه کسبه په خبرو مو نه ګورې نه ګپې شته نه شپې شته بس روزګار دی خپل کاروبار دی او بس خوراک سکاک دی سکون دی هیڅ نشته نو عرب ملکونو کې زه پخپله ګرځېدلې دوبای کې ابوظبی کې قطر کې دخان کې دا ټول مکه مدینه وغیرہ وغیرہ دا ټول ما کتلی دي هر سړی پکې داسې رواني لکه بادشاه چې دومره سکون بیا د دې ملکونو صفائی چې وګورې عقل به دې وخوځي عقل سرکې داسې دي چې پای پې واچې پای پې نه ګنده کېږي د کارپوریشن لارای دي دلته چواړې جارو مارو کسې نشته لارای به په سرک تیریږي او سرک به جارو کوي په خپل او ګند به لارای کې اچي په خپل اتوماتیک سیستم دی دلته به صاحبا د بجلیګر ملا کور سره درې ورځې اوبه ولاړې هر سړی به پرتوګیستو او پکې بتلو هلکه دا اوبه ولاړې دي ګټر بند دی لاندې څه وکړو ویل کارپوریشن سره خبر وکړې کارپوریشن کې هلته ښځه کېنولې ده اوس هغې سره څوک خبر وکړي تاسو پوه شوئ دا اوس چې وځئ دې ځای نه دا دوه پمپونه چې دي د پټرولو د دې مخې ته یو کنده ده لس لارای پکې پرېوتې اپوټه راوغورځي لکونو روپو تاوان د لارو والا پې وشو دا دومره غوندې کوتې نه جوړوي هغه ملکونو کې مجال شته چې ته نسوار اچې او په سرک روانې پیجنې به نه چې دا پولیس دی خو چې دې توکانې توکړې غړپ دې سټ نه به دې ونیسي چې دا بې ځایه دې توکانې ولې توکړې پاند خوړل دي مجال شته چې څوک پاند وخوري شونډې ترې پرې کوي وایي دا سری توکانې دوی بیا په سرک وتوکوي توکانو توکولو ته هم په لاره کې څوک نه پرېږدي پر روډ روانې رډارې لګېدلې دي مجال شته چې د سرکاري سپیډ نه زیات سپیډ دې ووالو رډار دې راګیر کړي او ملته مجسټریټ ناست دي او په ټکې دي جرمانه کې لیسن د نوالي چې ستا عمر بیا به هلته ته ډرایوینګ نه شي کولی ملکونه او امن دې ته وایي سکون دې ته وایي تاسو دې خپل ملک ته لږ وګورئ چې تاسو باندې څه قهر نازل دی څه د الله په عظیم قهر کې گرفتار یئ او په ځان پوهېږئ نه ته ورشه په پنجاب کې دي جومات کې قرآن درس شروع دی او بم پکې ور وغورځېږي په درس کې بم وغورځېږي کراچۍ کې وګوره اره ورځ لاس شل پنځلس لاس شل پنځلس سړي پته نه لګي یو کلاشن کوپ باندې یو ګر ورکي ول نن وګوره تاسو ایدي یو خدایي خدمتګار ا دې یرې غریب لندن ته وتښتې لیکن دی قوم تا والله العظیم کا احساس کی گی دا کم قهر پا لپیٹ کی کنن کرا چاہی دا دا غی قهر پا لپیٹ کی خو پی خورم رات لیو شکا او دی فلال دی اغا کم کنجر توب او ڈم توب دے چی دی قوم پری خوش ہے لکا دا خدای نظر کرم رات نشتا او دا قهر غضب رات متوجہ کرے دے لک خود سڑی زامن شئی کنا واللہ کہ
تیرے جمعو کی ما تاسو ته ویلیم چې مړی در کې وشي نو خدای در یاد شي یو در کې وغځېږي نو ښځېم چغې وي یا الله یا الله پلار یې هم پرتکې وي او ورونه یې هم پرتکې وي یا الله یا الله دغه الله دې په واده کې ولې نه یادولو چې خوشحالي در کې راغلې وه د بد لیوه بچیه نو په دغه وخت کې دې دا الله ولې نه یادولو په واده کې دې ډمان یاد وو کنجران دې یاد وو ډمې دې یادې وې ډزې دې یادې وې او چې یو مې در کې وغځولو نو اوس دې الله الله ته چغې وې په دغه وخت کې الله ستا اوري نو عزیزانو عرض مې دا اوس زیات د الله په عظیم قهر غریب اخته دي زیات اوس مونږ شو طالب راته بله ورځ وویل دا مړي کې چې دا پیسې ورکوي ډېر مخالفت یې مه کوه زمونږ کار خرابېږي ما ورته ویل مخالفت یې نه کومه خو اسې د دې خلقو په عقل د خدای د شین اسمان کاڼي راوغورځوي د پاکستان پولیس چې دې ونیسي ته دوه روپۍ ورکړه تا به پرې پرېږدي وایه که نه ته خو کولا دې ډېره غټه په سر کړې ده پرې به دي پولیس له چې دوه روپۍ ورکړې والله که دې پرېږدي چې مردار کړی نه څو پورې چې دوه څلور پنځه سوه نه او دا د قبر ملایکی داسې د پولیس نه هم سپېرې شو چې په دوه روپۍ به تا پرېږدي تا اوس عقل دی زمونږ بې بالا ماڼۍ کې یو سړی و هغه بس خاتونه ویشل ډېر نو په جیب کې به غوټه پرانیستا نیمې به په جیب کې تې واچولې او نیمې به یې راوویستې به په طالبانو ویش کړې نو ما ورته یو ورځ وی چې دا څه چل کې ویل ولې دا ما سخرې ته لاس وړی دی زه به پکې خپله حصه نه اهلمه دا زمونږ حال دی نو عزیزانو تماشې کوی د ځان چینی اووه سوه روپۍ بوره شو چای دې کم ځای ته لاړې غوښه دې کم ځای ته لاړه غوړي دې بله ورځ بیا شل روپۍ ډبې ګران شو ته پوه شوې په کوم عظیم قهر کې خدای را نیولې یې یو په ځان پوهېږئ نه دا به په هغه وخت کې تاسو ته خود سر له راځي او د خدای نظر کرم به در باندې کېږي چې کوم وخت کې خوشحالي راشي او تا ته خدای یادي چې د خوشحالۍ په وخت کې د خدای هیري زما دې د خدای په ذات قسمی که په دې ملک الله رحم وکړي بس غټانو سرمایدارو دا دنیا دا هغه ورځ مې یو کروڑپتی ته ووی څنګه حال دی جی جوړې تابېدار یم پلانې یم ډینګړې یم مال خبره واوړه ما ته ویل زمونږ لږ ته ډېر بد مه وایه ما وی مسله خدا ده چې غریب او امیر وبخلی شي نو غریب به پنځه سوه کاله مخکې جنت ته ځي د امیر نه اوس مې یقین دا راغی چې غریب به پنځه لکه کاله مخکې دوزخ ته ځي د امیر نه ځکه چې هغه آرامتوبونه چې کوم غریب کوي قسم په خدای د امیرانې په خوب کې هم نه ګوري دا قرواني اسې مونږ را ایسار کړي دي نو عزیزانو عرض مې داو چې الله پاک پیغمبران داسې نه دي پرېږدي د یو حکم عدولي شوی ده د یو حکم نو پیغمبر یې رانیولې یونس علیه السلام پیغمبر و او ډېر لوی جلیل القدر پیغمبر و
دمرا عظیم پیغمبرو چی پا کوهی تور که با خدای ور سر برای راس خبری کولی مور دمرا لویا خزاوا دمرا لویا خزاوا چی موسیٰ علیہ السلام تیوی چی بچیا کوهی تور تروانی دا خدای راستا کمزور مدا موز نشم کولی کرا تا ماف شی نو چې موسی علیه السلام کوی تور ته لاړو نو خدای ته وی چې مور مې وی چې کدا مونځ راته معاف شي ویل زه ورته وایه چې مه کوه مونځ بیا چې څو ورځې پس دی کوهی تور ته تلو ویل بچیا دې خدای پاک نه پوښتنه وکړه چې مهرباني خو دې راباندې وکړه مونځ دې راته معاف کړه خو چې ستا نوم څه دی چې موسی علیه السلام ورته وویل څه وخت کېږي چې ستا نوم څه دی وایي چې وی ورته وایه چې هغه وایي چې زما نوم دی بې پروا څه نوم مې دی بې پروا قل هو الله احد الله الصمد الله الصمد څه معنی الله بې پروا دی وی هغې ته وایه چې زما نوم دی بې پروا چې کور ته راغی مور ته تپوس وکړو چې بچیا ودی وی خدای پاک ته وی چې وی وی څه نوم یې دی وی هغه وایي چې زما نوم دی بې پروا بس یو وای نارې کوو د کټه ځان وغورځولو ولې مورې ویل بچیا والله که مونځ قضا کړ وی چې ولې وی د هغه نوم چې بې پروا دی نو که قیامت کې مې دوزخ ته روانه کړي زه بیا څه وکړم بې پروا خو دا معنی چې د چا پروا نه لري که نه تاسو خیال راغی موسی غوندې عظیم پیغمبر دومره لوی جلیل القدر الله ورته ووایي چې قوم ته دې ووایه ته ته یو طرف ته شه او عذاب پر اولم موسی علیہ السلام قوم ته وی چې عذاب را روان دی او تیار شي ورته او دې ته نه لاړو غرونو ته قوم ټول را جمع شو او په یو आवाज خدای ته ننواتې وکړه چې یا الله دا په کوم شي چې رانی سي مونږه دا کار به بیا نه کوو مافی غواړو په هغه یو آواز او هغه اتفاق او خدای ته ننواتې باندې را روان عذاب د اسمان نه واپس لاړو څو ورځې پس چې موسی علیه السلام راغی تپوس یې وکړو یونس علیه السلام تاسو زما هر څه خطا کړي دي قسم هر څه م خطا یونس علیه السلام چې راغو څو ورځې پس خلقو ورته ویل قوم له مه ورځه قرآن کې څنګه دی وإنّ یونس څنګه دی اسلام نه پاکستان د وزیر اعظم څه نامه ده څنګه موږ کلکه زده کړې ده اسلام دې خپل زړه کې ځان له سوچ کوي چې دا موږ څه کوو خو څنګه یو امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه خدای په خوب کې ولید دا په دې څلورو امامانو کې یو امام دی خدای په خوب کې ولید تپوس یې ته وکړو چې یا الله ته په څه ډېر خوشحالېږي نو الله ورته وفرمایل چې بتلاوت القرآن اے احمد بن حنبلہ
زد قرآن پا تلاوت دیر خوش آلیگا خود قرآن دا حال دے وَإِنَّ يُونَسَا وَرْفَسِنَ دَرْزِ سمرہ ناستی گیرو والام یئی شیخانم یئی طالبانم یئی ملیانم یئی اس تاسو پا ایمانو آئی چه دا کتو قابل یا دا سوچ قابل یا رت سر دا نیو قابل دا قرآن نا عظیم کتاب بل شتا شتا دا خون کتاب دا قرآن نا عظیم کلام بل شتا یا دا پیغمبر دا حدیث نا عظیم کلام بل شتا نن مونگا دا خدای پا عظیم قهر اختیو طالبان گورم چه پلاس کے اخبار میولے طالبان نو چه اوی گورم نن یا راغلے دکان دا صدوئی اغسطن بیا دا سکین اسو اخبار غوری گور نا مرگرو تم اشارو کرم اللہ توست گور نو درینیم سوا کالا مخ کی او بزرگ ویلی دی چه تل بدا لیل النهار وی مونگ بنیو تل بدا لیل النهار وی مونگ بنیو دمارغانو بچغار وی مونگ بنیو طالبان بفراموش د دین کتاب کا طالبان بفراموش د دین کتاب کا د دنیا کتاب بگوری مونگ بنیو طالبان بفراموش د دین کتاب کا دین کتاب با کی دی د دنیا کتاب بگوری مونگ بنیو د دنیا کتاب دی اخبار تا اشارہ دا اخبارونه به طالبان وی او د دین کتاب به پتاخ کیخه تاسو خیال دار نو چه زه دیو گرم ما تا دا شیر رایات شی چه طالبان بفراموش د دین کتاب کا د دنیا کتاب بگوری مونگ بنیو دا دی درینیم سو کالو شو دا خبر اشتیار نو عزیزانو یونس علیہ السلام دیر عظیم پیغمبرو موسیٰ علیہ السلام دیر عظیم پیغمبرو دا لولو خلق تیر شوی دا وقت کی قوم تا مورزا تکذیب بدیو کی چه مونگ بانے خوازاب رانگ ہے نو دا اللہ دا حکم انتظار اونک دیر چکی دا گوری ہے ذکر چه ده پیغمبر هر آده چه ده آغا ده خدای پا اشاروی انتظار او نکه چه وی نکه سین طرف تروان شو کشتای کی کین استو ده سین ناغا غارت لو چه ده دریاب منس تا کشتای ور آغا گیپسی پدره ده نوران دیزی و نرستو دیزی ده سچل اور تاویلے شو چی دی کشتائی کی دا مالک نسوک باغی سور دے آتی او غرزاوی نوالا با کشتائی روانی گی کنی نروانی کشتیوان چیاری او تا گوری نو باغی نخ کاری یونس علیہ السلام ورطیل چی ما او غرزاوی حاشا و کلا تاسنگ او غرزاو ویل ما او غرزاوی نوالا با کشتائی روانی گی کنی نروانی مالک نباغی زیم فوراً یونس علیہ السلام تا انتباو شوا چلتا میں انتظار انکو پا کشتائی کرا سور شمز کرا سر ادا کارو شو بس اغیونی وو کشت لان دیون التم نهنگ تا سمندر آغا غٹ مئی تا خدای حکم کرو چی دے در اغرزی گی نو تیرے کا
د یو حکم انتظار نو اس کیږي ور سره سر ته 24 غنټه دا الله د احکام خپل اند پېماله 24 غنټه کور ستا دم خانه دا خزه ته دی وګوره لور ته دی وګوره زامنو ته دی وګوره ځان ته دی وګوره کمپلیټ د خدای نه باغی او منکر او ظالم یونس د یو حکم انتظار نو کړه سمندر ته وګوره چې وګورلو نه مې تیر کړو مې ته حکم شو چې دا هضم نه کې تا دا خیټه ماده د پاره قیدخانه جوړه کړی ده دی به په دې خیټه کې سلویخت ورځې قیدی یونس علیه السلام سلویخت ورځې د مئی په خیټه کې قید یا الله معاف کیږم به پسه معاف کیږم به پسه الله ورته وظیفه و خدا څه وظیفه وا ونادى في الظلمات لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين ادم ای په خټه کې आवाज وکړو چې یا الله ما زیاته کړې نو سلویخت ورځی پس مئی تا حکم شو چې ورشو سے بار الٹی کا چې باری الٹی کو بدن کچشو او دا مئی پا خیٹا کے فوراً دا اللہ دی کرتو تنو تا گورا دا کردو بوٹی تا حکم شو چې راشا دا سوری جال پی جوڑ کچے نوری ہونو د کدو بوټی رااله په د پاسه جونګړه جوړه کړه چې د دا بدن نور نور کچن کی زما عزیزانو د یو حکم نه انتظار نه کول پیغمبرانو سره دا معاملې شوې وای چې ستاو زما بسال دي ته سوچو کوي یوازې دا کیسې نه دي چې غړانګې پکې راکاږي او صاحبه پکې رسول الله صلی الله علیه وسلم نور داسې راغی او داسې پیدا شو داسې چلو شو ها تاسو او خاندا او جاړه او پلانې شي ته خبرې دي که نه سوچ کوي تباه کیږي د دنیا خو لږ تمپریلي غوندې ژوند دی عارضي خو یا شپېته کاله دی یا 50 کاله دی یا 70 کاله دی بس ختم اگر دائمی عمر دے تباہ کی تو عمر بچی چرتا تیرے اگر تباہ کی کتوے زوئی میں واللہ کا دل تپکار راش کتوے خزا میں خزے بیا دا دے زمانے تلا پا تختہ پروتی چا بل لٹائی بیا لونا داسی دوستان اشنیان پلانے ڈنگڑے تاسو دی مڑو کیوں گو رہی کرنے جنازے لے چکم خلق تلی نو گنڈائی غلائی بولاری سنگال دے ہاں پلانے سنگاو کاروبار سنگا دے پلانے چت داسی کوئی کنے کوئی تاسو ٹھوڑ لیکن سر دے دے چرگانو چٹو شنے تو خود مڑی بخلو لراغلے کنا تا دے خلقو کاروبارو نو تپوس لراغلے غلائے غلائے بکی نو عزیزانو عرض میں داؤ چھے اگر دائمی جنڈم تباہ کی گی بیا پا دمرا گوندی سوڑا کی با دریادی کی سوک رحمان بابا وی چھے در رحمان وینا بالتا در پیاد شی در رحمان وینا با علت در پیاد شی چی دی یو دیوال تا مخ
بلتا دے شاشی در رحمان و نابالتا در پیاد شی چی دی یو دیوالتا مخبلتا دے شاشی لحد کی چکی دی یو دیوالتا مخ کی و بلتا شاشی او خختی ورپسی ہو لگی ختم اس بیگالا با دا چا مل مئے پڑنبے ورس چی تخخشی بیگالا با دا چا مل مئے از منگ بچپن زمانہ کی او خزا وا لوری مڑا وا چی لوری مڑا وا نو زوان لوری وا باغا دا شپای پکور وا نو دے خزو لڈیر ظالم جڑا ورزی خاص کر زمونگ دا دے قبائلو دا خزی چی دی دا سی جاری چی ورطا مولانا چی دا غانی کم نشٹنگے دی دا سی ٹکی وئی پا جڑا کی نو آغی پی جڑل او پا جڑا کی وئی پا وزن کی آلور تا وئی چی وپا چی بیگا خو خدا مل دلوری مڑا چی روش پای پا کور وکنه نو بیگا خو بچی از ما مل منوی خدای خبر شد چی نن بیگا لبا دا چا مل منوی دا در تا پتا دا و دا مونگ تا پتا دا چی سبا ما خام لبا مونگ دا چا مل منوی و کمرو شو سبا ما خام پوری بی خکڑی یو کنه دا چا مل منوی دا خو ابو بکر غنده نا تا پوسو که کنه چی وفات که دو حضرت عائشه ور تناستا و آغی جلل ورتل بچیا تول جاڑی جڑا خو ما تا پکار دا دسی کور تا روانیم چا کور می اڑان دی لی دلین دی داسی پولیس با می گرفتار کی چا پولیس می اڑان دی لی دلین دی داسی عدالت کی با می پیشی کی گی چا غا عدالت می اڑان دی لی دلین دی جڑا خو ما تا پکار دا داسی زیت روانیم او دا دسی لار دا چه شاہ و گدا امیر و غریب ایت سوک تخلاص ندی بر روان نو عزیزا وقتی طور دا سوڈا واتر بوتل غندی پا جوش کی مرازا دا اندہ جون خیالو گا دا جون اس مسئلت سدا المرء مع من احبا المرء مع من احبا سڑے با پا قیامت کے امغا چا سرائی چی دنیا کی چا سرائی می نئی کم شی سرائی چی دنیا کی می نئی دا قیامت حشر با ام اغا خلقو سرکی ستا دا پاکستان می نن دے وقتی ننان میں فیصد دا ڈمانو کنجرانو سرادا نستا سو حشر با پا قیامت کے ڈمانو سرکی خزیو نر با دا ڈمانو پٹولی کی ولاری چی لگ غوری سیبا دا لاور نا ڈمی راوڑی کاغی نا لگلان دی دا پیخور ڈمی راوڑی او بیا جنج کی چی دے پولیس بینڈ یا دا بارڈر لینڈ بارڈر بینڈ دا راوڑی چی پیسے ور سرڑی او کد بالا مانا اس پیروی خواری دا سوٹماری زوئی وی نو دل تجوخ یو کلے دے اغی کیو کسا ڈب غندے بینڈ دے آ راوڑی اغیم سشنے ٹوپائی موپائی پیدا کری دی صاحبا آرا ہوئی مطلب دا دے چھ سا آرام توب دیوی کالا نہیں ادنا دیوی قصد دیوی عزیزان سوچو کئی زما دا کور اسم زی پخپل زان میں وستے او کوشش کوم چه خدای ما د خپل بغاوت نه بچ ساته ځان سره سوچ وکړي فکر وکړي کیږي بس انجام بم څه جواب به څه ورکوئ دې ته سوچ وکړي که پیغمبران د یو الله د حکم انتظار نکولو باندی سلویخت ورزی دی مئی پا خیٹا کی کہہ دیگی نو تچی 24 گھنٹے دا اللہ دا حکم دولائی کے
چې سب سو کرب کال په جهنم کې کہہ دی دته سوچو کوي حکومت در باندې داسې راځي چار ورځ در کې نوی نوی غشی منډي هر ورځ دا اخبارونه دا د بني اسرائیلو عذاب دی هر ورځ پکې دا شی داسې شی وګوري چې ټوله ورځ خپل زړه خوري سبا له بله بلا در باندې نازله شي بل سبا بله بلا در باندې بل سبا بله لکه په بني اسرائیلو به هره ورځ نوي نوي عذابونه راتله دا ستا د ملک اخبارات چې دي دا د بني اسرائیلو عذاب دی هره ورځ پکې دا نهوي چې نن ټول پاکستان منځو کو نن ټول پاکستان کې پلانه شهر ځان شو پلانه چل شو نن دا مهرباني په پاکستان وچن خو هره ورځ دي چې نن اوړه ګران شو نن چینی ګرانه شوه نن ټیپر ګران شو پرون می چاته وی 200 روپے بورای چینی شو مال خدای دی په 200 کې ول دا ولی مال مال خوک شیخانه دی 200 روپے بورای چې د سیم وګورم چې د د لکه هغه کوم ملک بوسنیا او کڅو چې هغه د لوګي به پکې د سلت یا ټاکولی چې د سیم وګورم ایله به ډیر خوشاله دا چاکلی کم شی چې د خدای نه د غوښتو دی هغه مونږ د بنده نه غواړو کم شی نو خدای م پرېښی دی او بنده م اسره کړی چې د بنده اسره م ده ځان له ګورئ چې څه در سره کېږي لګیا دي ما څه کار دی چې زه به د بنده اسره زه بنده که خبره ورته کوم په روب کې به کوم دا کار د سه وکړه نن تاسو څه خدای ذلیل کړي در په در خاورې په سر درخواستونه در سره دي او ګرځئ در په در خاورې په سر ګرځئ څه ذلیل یې کچرو کې خپله ځان تماشا وکړئ په اسپتال کې د ځان تماشا وکړئ تانه تور شي د ځان تماشاو کې څه خدای ذلیل کړی د زړه کې عمر سپتال ته مریض بورزا اجي نه کوي به دې داسې ټیل وای په د پاسه هغه چپړاسي هغه واډ نرس ته که څه خنځیر ورته وي هغه هغه به دې داسې ټیل وای په د پاسه به بل هغه سرې ټوپۍ والا نه وځي چې وځئ ډاکټر راځي راوند کوي که کور دی وران شه نو ډاکټر چرون کې نو په زه څه وکړم وځئ بار وځئ لارې خالي کوي خو یو هڼ هڼ به جوړ شي هغه ورځ دلته یو بل خیال وکړي هسې ویما چې تاسو پوهېږئ نه د صدر ته چې ځئ او د پل نه کوشي او صدر طرف ته تاو شي دلته بارډر لینډ دی که نه شته بارډر لینډ هم لیدلی لیټه یې مخرم د بارډر لینډ سره د پمپ نه چې مخکې شي نو دلته ډبل روډ دی نو د بارډر د جرنیل دفتر ته مخامخې په ډبل روډ کې زنځیر اچولی دی زنځیر چې زنځیر یې اچولی دی نو زه پې چې ورغلم نو ما ډرایور ته وویل چې په دې زنځیر ورشه نو هلته هغه بارډر سپایان ولاړو ستوری والی دي او سرې پټای تړلې دي او کنه شور شورې مور شورې راځوړن کړي ما په دې واښ اسپای رامن ډکړه اولدار ما مالول ول جرنیل صاحب د کور نه راوته دی او را روان دی او په دې لار راځي اوس مال ما پیجنې ول نه جی ما زه د سپریم کورټ جج ما د شریعت ول خجی بزر هغه سیخو آغا دغه وغورځولو از زنځیرو مونږ پې را تیر شو دا قوم دی او د بارډر جرنیل راځي نو هغې له روډ بند کړی دی چې ته به پې تلی هم نه شي څه ټموځه خبره د غوړو غوړو ده که غریب سړی دا ځان د پیکوړې غوندې وتلی په تیلو کې که نه
دا غوړ چې دی او دا غټان دا باشنیان نه کې او نه به یاران د غریب سړی یار چرته خان جوړ شوی دی ارباب جوړ شوی دی سرمایدار جوړ شوی دی خوار شي تا خو کوڅه ډب سپی ګڼي پلی کوڅې در باندې ساتي پلی حجرې در باندې جارو کوي زمونږ یو استاد و هغه به وایي چې ځان نه اوچت سړي ته دوست ونه وایي خدای هم بنیاد وباسه ځان نه اوچت سړي ته چې دوست وایي چې ته ورشم د هغه عزت بکې او چې هر راشم د هغه عزت بکې څومره تعلق چې ساتي ځان نه لاندې خلقو سره به ساتي هغه ورځ یو لوی افسر راغلی و زمونږ دکان ته نو زمونږ دکان کې چای او پیالې چې دي نو هغه مونږ په درې درې روپۍ اخیستې دي بعضې څیزونو کې خو زما قرآني هم غرض وي که نه نو هغه مې درې روپو والا پیالې کې مې چای نو هغه پیالې ونیوه خو لاس یې رېږ دېدو وی چې جی کوپ موپ نشته نو ما ورته ویل چې نه کوپ پیالې نشته دلته وی چې ولې مال یو دو دوستان په لاره روان و نو یو له خوب ورغی هغه وی چې ما له خو خوب راغی بې بالغ ته خوب نه راځي څه وکړم نو د بل دوست ورته وی چې سر دې زما په پتون کې ده پردی وطن دې پکې نشته بالغتونه مالدا جی دا دنیا ټوله پردی وطن دې پکې دغه د خاورو پیالې دي کسکې اوس کې دي کې ده تاسو خیال راوی زما مذهب او ایمان دا دے ما سره جخت بیکرائی دیو پیسٹیانی دیو دا غدی قرآن والا ورکی چی بجلیگر مولا چر تا ملمت کیک پیسٹری وغیرہ بسکٹ در نراغوختی دی چر کمشنے چے یا تورے چے چی مونس کو چی دمر لکی شوی چی دا دے دینا تر لندن پوری کنا پا دا غا پیالے کی بیس کی مولانا تانویر رحمت اللہ علیہ تبا چی طالب را گئے نو مرید ته به وایي چې یه لیجه ور انکو مرغه کلاو چرګ پې وخوروئ او چې د کلکتې او د بمبئ سیټان به راله ویل به یه لیجه ور انکو دال کلاو دال پې وخوروئ نو مریدانو ورته وایي چې جی کوم د چرګ خوراک قابل یي هغه باندې دال خوری چې کوم د هغه وایي کل جدید لذیذ هر نوی شی مزیدار وي دا طالب ټول عمر دال خوري نو چرګ د ده په حق کې نوی شی دی او سرمایه دار هر وخت چرګان خوري نو دا دال دغه په حق کې نه ویشي خیال مراره دي نو عرض مې دا و بچا چې لک سو چکی په خدای مې دې قسم یې چې عمر لا بجاړې دا د نوح علیه السلام الفاظ دي چې په قوم عذاب راتلو او د تیارې د کشتۍ کولو او قوم ورپورې خندل نو نوح علیہ السلام ورته ویل چې فلیضحکوا قلیلا ولیبکوا کثیرا لغون دی او خاندی بیا به ډیر جاړی ډیر به جاړی داسې طوفان پرې راغی چې د اسمان نه به یو یو څاڅکی د کوهی تور غر هومره راپرېوتو نو عرض مې دا و چې د چا دا عقیده یې چې خدای ما ګوري ابا چره جرم ونه کی چره یو پیرو پیر بادشاہ وزیر نه تپوسو کو چې دا پیر رتبه لوی یو کده یو چړی یو د طالب وزیر ورته وی چې جی د طالب رتبه لوی بسوی رتبه د پیر لوی خلق راضی او لاسونه سپری او پلانې دنیا لوی لند دی هغه یې به سسانه خبره یو پیر راغوښتو یو یو چڼې راغوښتو کونتر او چاړی پیر لم په لاس کې ورکړه او هغه چڼې لی هم ورکړه وی دا کونتر داسې ځای کې حلاله کوي چې هلته هیڅوک هم نه وي د مرغۍ چڼم نه وي دسې ځای کې حلاله کوي او دا راوړي بادشاه غواړي ډېره پیر صاحب لاړو بس خلوت خانې ته ننوتو هلته هېڅ نو چڼم نو د مرغۍ هلته حلاله کړه ورا صاحب دا داسې ځای کې مې حلاله کړه چې هلته هېڅ څوک چڼې ګرځي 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 تا خانې ته ننوتو
ما خامه پورې ډپړه کوچو کون ترې ژوندې راوړه ولې لکه حلاله دې نه کړه وینه چې تاسو سره مې چې کوم وعده کړې وه انا پوره کېده به کومه وعده وعده دا وه چې داسې ځای کې حلاله که چې هلته هېڅوک هم نه وي زه به چې چېرته تلم خدای به راسره وه چېرته به چې تلم خدای به راسره وه نو ځان له مې ځای پیدا نه کړو د دې وجه نه کونتره مې ژوندی راوړه ویل په دې دلیل څه دی ویل په دې دلیل د خدای قرآن دی کم یو وی الله وی نحن اقرب الیه من حبل الورید وی زه تاسو ته د مرۍ د دې شارګ نم ډیر نږدې یم قریب قریب دا مانا چې تا کیم وزیر اعظم ویلې بادشاہ ته چې اوس وایا رتبه د چا اوچته ده یا رتبه د هغه چا اوچته ده چې څوک د خدای او د رسول د علم په طلب پسې ګرځي دا ټیک ده دا نوره سې ګپ دی نو عزیزانو چې زمونږ دا عقیده چې خدای ما ته ګوري او چې زه ګډېږم خدای ما ته ګوري چې زه شراب څکم خدای ما ته ګوري که زه زنا کوم خدای ما ته ګوري که زه غلا کوم خدای ما ته ګوري دا زمونږ ټول حرکات د خدای په مخ کې دي که نه دي نو ته بچ کېږې به کوم ځای خلاصۍ به دې ته څوک په دې مې پوه کوي د دنیا حکومت دې چې راونیسي صدر په در خاورې په سر ګرځئ چې هله هله پولیس نیولې ده درې ورځې ریمانډ یې پرې اخېستی هسې نه چې وې نه وایي زه خو داسې ځای کې ناست یم چې م په دې قهر اخته یم ټوله ورځ پوه شوې وې نه وایي نو د خدای ریمانډ نه به یې څوک خلاصوي خبره کوئ بله شپه دوه درې کسه رالې ویلې غر کېږو مال ولې ویل پولیس غوښتي جړغونی هم شو پکې مال پولیس غوښتی خو هر شي اسرائیل علیه السلام خو نه یې غوښتی ویل نه که نه څه ونه وایي سړی ویل ډېر ظالم دی مال ظالم نه دی اصلي مزیدار جلاد دی دا مټې ډېرې مضبوطي دي او چې ټک سړي له ورکي ته پرته باسي مالک خان چې ورته مې ټلیفون وکړ ویل ته لږ ما ته راواستوه نو دی دې د ځان تماشه وکړي ور وامېستولو ما ته خو پته وه چې داسې کړي دي چې ور وامېستولو که نه هر ټک سره به یې چې ټیز ایستو او چې څه یې کړي وه ټول یې ومنل څه یې چې کړي پنځه څلوېښت غلې کړې وې پنځه څلوېښت غلاګانې کړې او کورونه وران کړي ماشومه په کټ کې پراته وه د هغې د غوږ نه هم مورکۍ ویستې وې تاسو خیال راغئ دا د دنیا تانېدار و چې په یو ډبې در نه پنځه څلوېښت غلاګانې ویستې چې د خدای تانېدار څه وخت کې غرب در کې الله دې امان راکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د خدای د تانېدار رومبنی گزار بچی وي رومبنی گزار په قبر کې په اوله ورځ دومره سخت بهی چې ستا وای چغه به په مشرق او مغرب کې واورېدې شي اندازه کوه نو عزیزانو که زمونږ خلکو دا عقیده شي چې خدای ما ته ګوري زه چې څه کوم خدای ما ته ګوري تصور نه کیږي چې هغه ملک به د خدای نه باغی شي او هغه ملک به بیدی نه شي نن ستا ملک اول د خپل ملک سربراهان وګوره د خپل ملک سربراهان وګوره ستا د ملک صدر وزیر اعظم گورنران وزیران وغیره وغیره وغیره
چې سوخ کې د د د د د د اخر د ساروی په شان سپېږمې د انټرکان په دې تالو کې ورننه باسي دا ورته یادی چې زم د چا په برکت باندې دې سټیج ته را رسېدلې یم دا ورته یادی نو الله دې تاسو له ځمکه خوله ډېر ښه کړي که نه چې دا کوم سټیج ته دوی رسولی دي هغه ته ووایه چې ستا ښځه په درې کاڼي طلاقه بئ چې هغه وخت کې دې زه یاد هم چې کوم وخت کې د چرګ ډوکي شپېلې خو دې خو به حضرت عمر غوندې پیدا کړې نو غوړي والا چا راوړه داسې ورته کته وی صاحب دا غوړي دي چې تاسو یې وخورئ وی دا غوړي خو ډېر ښه شی دی خو زما دې د خدای په ذات قسمی که تر هغې وخورم چې تر سوره ته دا پته نه وي لګېدلي چې زما ټول قوم غوړي خوړلي ته نن خپل ملک د سربراهانو حال وګوره بیا سربراه پرېږده زمونږ حال وګوره زمون ملا دی زما ملا یم زما د لور واده دی خیبه خلک وله را غواړم چې راشي دعاګانې ورته وکړي چې په خیر لاړه شي او د ملا څه کار دی چې د لور واده له خلک را غواړي خدای دې کور لوټي لوټي کا کور دې وران شي قسم په خدای کوي د زوی واده لم را وغواړه ځای رک شي ما به واده لنه غواړي زاړو واده ته ځم زما د مړي او ژوندي اډو عقیده نه شته مړي او ژوندی پکې لا چا کړی دی مړي ژوندي ټکی مه کوه د انساني همدردۍ ټکی کوه زه ستا جنازې له درلم دا څه توره نه ده ما ته کته دا پکار دي چې دا کوم مړي له زرالم د ده ښځه کونډه شوه بچي یتیمان شو چې د دوی د رزق درک به م سبا لګي که نه لګي که زما په وس کې څه کېږي چې ورسره وکړم داسې عقیدې باندې څه نه یې چېرته مړي ژوند کم نه شته اډو نه اول زه چې در شم جنازې له ګورم چې غوړ دی دا مړی کس خشک دی ته پوه شوې مونږ اول مونږ یو ښځه وه زوی نه جوړه نو سړی لاړو مولیانې راوسته چې ختم پی وکړو چې دا زوی مې جوړ شي نامورې چې کتلي دي چې زوی مې ناجوړه دی د خاوند خو مې مولیان راوسته هغې مورې په ځان را کېښود چې های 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 سړي ورته ویل ولې زوی ویل مورې ولې ویل بچیا د مرګ کارغان دې راله خدای راستي که بچ که ته مردار شي او په سپېږمو مو منډله نو څه چل خو یو شی یو سره غل خوړونکي دواړه یو تی لږ په کاشوغه غل خوره او زه یې په ګوته وساټم خبره یو ده ته په ژوندي نه سړی دې ته مجبور کړي چې دا خلک به څه وایي چې د زوی په واده روټی ورنه کړم په ژوندي نه ته پیغورونه ورکې هغه مجبور کړي چې ښځه خرڅوي خو تاله روټی کوي زه یې په مردونه مجبور کړم تا چې دا مړی دې ملایکې ډنډت کوي کړم سخات دې پې ونه کړو بنیاد دی وزي اوس یې زه یو مړي جنازې نه رالم جنازه چې ما وکړه نو جنازه ما وکړه امام رانه تپوس کوي چې د دې سخات اجازت دی چې دا دایره پی وکړو ما ځان غلی کړو ویل اجازت دی بیا مې ځان غلی کړو ویل اجازت دی نیغ مې ووالو چې عمر ما وکړه وکړه نه سټه دي وزه او دې خوا ته را روان شو دا تپوس چا ونه کړو چې دا د دې د خټو جونګړه کې اوسېږي د ده د بچو کور د دې بسایلي دا تپوس زه هم نه کوم دا تپوس ته هم نه کوې نو عزیزانو عرض مې درته دا کولو چې دا زه څه وایم دا زما ایمان دی دا زما عقیده ده دا د دین خبره دا صرف افسانې دي دی وخت کې چې مونږ خلک یې کوو دین من حیث الدین به اله منلی کېږي چې زور راشي ته د دې پاکستان زور ماله یو میاشت په لاس کې راکه یو میاشت
دا فوج دا پولیس دا بارڈر دا ملیشا دا زما په انډر کې کا ته وګوره چې دې خلکو نه زه درته څه ورسره کوم چې دا ټیکېږي که نه کېږي اول کار به مې دا وي چې تؤخذ من اغنیائهم و ترد الی فقرائهم کروڑپتیانو نه به یې والم او غریبانو له به یې ورکړم وہی ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گرپیر کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن وہی ماک ماں کرا خود خور و تیل اڈی و نشتہ ہو پھر سے پکور کے چراغان جوڑ دے وقتی لانے اسڑی تپوس ہوگا بنے ماں گستے وہ چیئر جی دے بس ساڑھے تین ہزار قیمت ہوئی کن اصل دیا رامیان ہوتا گورا تھا یہ رامی نہ دے چې د دې ساڑھے تین ہزار روپئے قیمت خو بھائی سن مائیکل بنین دے ماں اور تل دا خبر واور دا سن مائیکل نہ دے دا پاکستانے بنین دے زمات زوی تلے اور ایون تا دے پر ایون کی پا دو سو روپئے آغستے دے کتی پدرے سوالی راک اصل گٹا راک دا سن مائیکل دے درینیم زرو پدرے سو والا ویننا سے خخ کاری دو نو بیل خبر ادا چی مالا خدای شکل خرا کرے ما سر خراب شیم خخ کاری تالا بود خدای دا خر در کرے دے چی خش واغون دیم خرخ کاری بس غلش مالا خدای شان شوکت خرا کرے او ازان زرو جامو کی جوڑ که لکا پوران کلی که باغ دا گلووی نا دا بدرنگ سلی تا دا دی بے نظیری یا میرد دے کتن خیال کرے اگا شکل ندیر بدرنگ دے ابل اورز میں فوٹو پہ اخبار کیوں لی تو جان میجر سرا ولاڑا وا دا تو تکانم ور سرا ولاڑو نچے ور تمیلو دیر غریب پزان گوتے متے والے وے پتلون متلون او چشمے او ٹائی مئی کنا خوبتی خنو نو بدرنگ سڑے کڈیر خستہ لباس واچی اوم اب لباس کے پورے بدخکاری او چالا چے شکل خدای خور کڑی کدا بورے جامی واغو نی بکی خخکاری تا سبوت ٹھیک نہ دے نو عرض میں داو عزیزانو چه لوئی شے چه کم دے دا دے کائنات دا پیدائش دا توتیہ تمہیدو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درات لو دا پارا اولی والا ملائک پیدا کر دا ملائک بستا پڑی اٹھائی کی بیا والا پیریان پیدا کر دا بستا پڑی اٹھائی کی بیا ازمک و اسمانو نا پیدا کر چه دا بستا پڑی اٹھائی کی بیا بنی آدم را پیدا کر چه دا بستا پا ڈیوٹائی کی او تبا دا دے تول بنی آدم و سردار ہے سردار چندا اولاد آدم سردار بتائی دا آدم علیہ السلام سمر اولاد چه تر قیامت پوری بکی گی دا غی سردار بتائی دلت سوئے ٹک آدم علیہ السلام چه پیدا شو جنت تلاڑو او دا گسی پختین بی بی ہوا پیدا شوا پا جنت کی چه پیدا شوا جبرائیل علیہ السلام نکاح تڑلو چی نکاح تڑلو جبرائیل ورتویلے آدم علیہ السلام تا چی مہر راوڑا اگویل دا خو جنت تے ماں سر سدی چی مہر کے ورکما ماں سر خو تنیشتا جبرائیل ورتویلے چی بے مہر خو نکاح نکی اس بس کی اللہ ورتویلے چی اے جبریلہ دے آدم تاو آیا چی ستا پا اولاد کے بچے کم پیغمبر محمد پیدا کی داغ پر روح باندے لس کرتے درو دوایا وغا دے بی بی ہوا پا مہر کے ورکا آدم علیہ السلام دا پیدائش پر انبو رزو کے دا خپل اولاد دا رسول اللہ پر روح باندے لس کرتے درو دوے او غا دا خپل مور بی بی ہوا پا مہر کے ورکا او جبرائیل نکاو تر ہمات خبر پوئی گی نو دا ٹول کائنات توتیہ تمہیدو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درات لو دا پارا باقی با سنا با پکو انشاءاللہ خدای دا تاسم جوندی لری و منگم خو دا دعاو کئی چه خدای دا ملک چرتا دا سڑی دا زامن و ملک خدای پا دے ملکی اغا نظام راولا چه کم نظام پا اغا خپل محبوب تا پا درویش کالا کی جوڑ کرے اغا نظام پا کی راولا او اغا امیر راولا چه کم امیر انتخاب تا دا خپل محبوب نباد کرے ہو چاہ ابو بکر و عمر و عثمان و علی و عمر ابن عبدالعزیز و
خدای داسې خلیفہ مونږ لپاره د ملک پیدا کا واخر دعوانا الحمد بلبلان وہی نعرہ